قسمت می په حلالو کې روان کړی مولا، حرام او فحش نه می امان کړی مولا. الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله. ایرا بستا پلار کې سرو نک دوپ دار کې، سرو نک دوپ دار کې. د منار رادیو درنو اوریدونکو او د حق د سړي خبرونه درنو مینوالو، سلامونه او نیکه هلې او احترامات مو منئ. هله د چې تاسو ټول رو جوړسته یو د ژوند شیبه بدر باندې په خیر تیریږي. قدرمنو دوستانو، همدا شیبه تاسو ته د حق سړي خبرونه ل درنوي یوې صفې څخه خبريږي. په دې خبرونه کې تاسو ته د صحیح البخاري کتاب څخه درس وړاندې کیږي. هله مونږ چې تر پای سره ملتیا وکړي او ل خبرونه څخه پوره ګټه واخلي. قدرمنو دوستانو، زه رحمان مخلص ما خبرونه برتا استاد محمد ابراهیم زین ستاسو درانه خدمت ته وړاندې کی. تر پای سره ملتیا وکړي. استاد تاسو ستړي مشه په خیر راغلی، هر کله راشي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب إذا قال لعبده هو لله ونوى العتق والإشهاد في العتق. كتاب العتاق شروع. حديث نمبر 2513. باب دے پا بیان دے کی کلچی یو سړی خپل غلام ته وایي چې هو لله، دا د الله لپاره دی. ونول عتق او اراده ده، نیت یې د ازادۍ کړی نو هغه ازادیږي. ول اشهاد او فلعتق کې دارنګي ګواهان نیول، فلعتق د پاره د ازادولو، یعنی په عتق کې د ثبوت د پاره ګواز مقررول د دې حکم څه شی دی؟ نو دا جایز دی که څوک په ازادولو د غلام کې یا په طلاق وغیره کې ګواه راولي، نو دا جایز ده. امام بخاری رحمۃ اللہ مقصد دا دے چھ کلا چوک خپل غلام تو وی چھ هو للہ، نو پدی سر بدا غلام آزادیگی. کلا چھ ویون کی دا سادی نیت کڑے او کچری اگد بل سے نیت کڑے نو بے غلام نہ آزادی، نو دایو کنائی لفظ دے غلام دا آزاد اولو دا پارا. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير عن محمد بن بشر عن اسماعيل عن قيس عن ابي هريره رضي الله عنه. ده ابو هريره رضي الله عنه روایت انه قال لما اقبل يريد الاسلام ومعه غلام. ده ابو هريره رضي الله عنه روایت انه لما اقبل يريد الاسلام كل چاغا راوته، يعني مدینه منوره تراغله او د اسلام د قبلولو اراده لرله. و معه غلام، او په داسې حال کې چې هغه سره غلامو. ضل كل واحد منهما من صاحبه، په لاره کې هر یو د دوی نه د خپل ملګري نه یو بل نه ورک شو. فاقبل بعد ذلك، نو بیا هغه غلام وروسته مدینې منورې ته راغی. و ابو هریره جالس مع النبي صلی الله علیه وسلم، او ابو هریره رضی الله ناسو د نبی صلی الله علیه وسلم سره. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ويا النبي صلى الله عليه وسلم يا ابا هريره هذا غلامك قد اتاك. اي ابو هريره دغه استا غلام اغراغي. فقال ويا ابو هريره اما اني اشهدك انه حر. خبردار اي د الله رسول ازتا گواگر زوم پدي چې د آزاد دي، دا د آزاد وي د الله لپاره. قال فهو حين يقول، وي په دغه زمانہ کې د سویل يا ليلة من طولها وعنائها على انها من دارة الكفر نجتي. اي خلقو تعجبك من طولها داغ شپيدو گدوالنا وعنائها داغ داغ مشقتنا، سمرا وگدي شپيو سمرا مشقتونو. على انها من دارة الكفر نجتي، سخت خوا خو منگه دار الكفر نراوستو دار الاسلام تا، لیکن دغه شپو مونږ ته د دار الکفر نه نجات راکو. حدیث مطابق قدم پدی کې دی چې اما انی اشهد کانه حر، د غلام د آزادولو لپاره د گواهانو ضرورت نشته. لیکن امام بخاری رحمه الله دا قید د دې وجنه لګو چې پدی حدیث کې ابو هريره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه گواه کو خپل غلام آزاد کو. نو یقول یا لیله من طولها، ظاهر دا چې دا شیر د ابو هريره رضی الله عنه دی. نو دا ابو هريره رضی الله عنه په شکل دی مثال سره پیش کړ چې څومره سختیانې مخکې مشقتونه
دار الاسلام ترالو الله په موږ باندې رحم وکړو، د دار الكفر نه موږ ته نجات راکو. وبه قال حدثنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا ابو اسامه قال حدثنا اسماعيل عن قيس عن ابي هريره رضي الله عنه قال ابو هريره رضي الله عنه روایت دی غواي لما قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم قلت في الطريق كل شراغلم زو نبي صلى الله عليه وسلم تنو ما پلاره کې دي سویل يا ليله من طولها وعنائها على انها من داره الكفر نجتي. اي خلقو تعجب دې هغې شپې لره چې هغه ډېرې اوږدې وي او ډېرې مشقت والا وي، خو زه هر څنګه چې وي موږ ته د دارالکفر نه نجات راکو مسلمانان شو. قال وابقى مني غلام لي في الطريق وي ورک شو د مانه یو غلام په لاره کې. قال فلما قدمت النبي صلى الله عليه وسلم وی کله چې زه راغلم مدینې منورې ته د نبی صلی الله علیه وسلم سره فبایعته ما وسره بیعت وکړو فبینما انا عنده وی په دغه وخت کې زه د نبی صلی الله علیه وسلم سره وم چې طلع الغلام راښکاره شو غلام. فقال لی رسول الله صلی الله علیه وسلم نویل ماتا نبی صلی الله علیه وسلم یا ابا هریره هذا غلامک؟ ابو هریره دغه غلام ستا غلام داری. فقلت ما ویل هو حر لوجه الله داری آزاد وی د الله د مخ دپاره. فاعتقته ما غا آزاد که. قال ابو عبدالله امام بخاری رحمه الله وی لم یقل ابو کریب عن ابی اسامه حر، دا لفظ د حر دا ابو اسامه نه دی نقل کړی، په خپل روایت کې نه دی راوړی. حدیث د مطابقت هم په دې کې دی چې هو حر لوجه الله، چې دا دی آزادی د الله دپاره، غلام آزادیږي کله چې نیت د آزاد والی. وبه قال حدثني شهاب قال حدثنا ابراهيم بن حمير عن اسماعيل عن قيس قال لما اقبل ابو هريره رضي الله عنه ومعه غلام وهو يطلب الاسلام فاضل احدهما صاحبه بهذا وقال ما اني اشهدك انه لله. باب ام الولد، باب د بیان د ام الولد کی. ام الولد اغي وین جت ویل شي چې پس ته وفات کېدو د مالک ناغا آزادی، یعنی وینځ چې کله بچی راوړي او د هغې مالک چې کله مړ شي نو هغه مرګ نه وروسته هغه وینځ خپله آزادیږي، دې ته ام الولد وایي. مالک ته بچی پیدا کی نو کله چې مالک وفات شي وینځ آزاده شو. نو د ام الولدې خرڅول چې دي دا ناجایز دي، یعنی د بچی مور، ځکه چې دا وروسته په میراث کې رسیږي، خپله مور خو چاته په میراث کې نه رسیږي، دوی د وجې نه په هغې باندې آزادیږي بیا. وقال ابو هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم من اشراط الساعه ان تلد الامه ربها. ابو هريره رضي الله عنه ده النبي صلى الله عليه وسلم نے روایت کی چھ من اشراط الساعه ان تلد الامه ربها، د قیامت د نخو ندا دا چ وینځه بخ پر مالک وزی گئی. سید مالک مربی او منعم توی دلته تیغه مولا مراد دی. حدیث معنا دا چ اسلام به دومره پراخی پیدا کی چې مسلمانان به په کافرانو باندې غالب شي او د هغوی نه به غلامان جوړ کړي. نو کله چې وینځي بچی راوړي د هغې نه بعد هغې مولاګان بی که نه، ځکه د هغې دغه اولاد د مولاګانو زامن دي، زامن په نسب کې د پلاران وي، نو ګویه کې هغې خپل مولاګان وزیږول. یا یې مطلب دا دی چې په آخره زمانه کې به خلک د جهالت د وجې نه ام الولد چې دی دا خرڅي او د خلکو په لاسونو کې به اوړي راوړي، ته دې چې هغې به خپل اولاد به رالګیږي او د ناپوهۍ د وجې نه به هغه اخلي او خرڅوي وي. نو په دې کې د امهات الاولاد د خرڅولو نه منع ده، ځکه دا مور تا ته په میراث کې پاتې کیږي نو مور خو چاته په میراث کې نه پاتې کیږي، دې د وجې نه هغه آزادیږي. وبه قال حدثنا ابو الیمان قال اخبرنا شعیب عن الزهری قال حدثني عروه بن الزبیر ان عائشه رضی الله عنها قالت د عائشه رضی الله عنها روایت غوی كانت عتبه بن ابي وقاص عهد الى اخيه سعد بن ابي وقاص ان يقبض اليه ابن وليده وليده بن زمع. دا حدیث مخکې بار بار تیر شوی دی. عائشه رضی الله عنها وی چې عتبه بن ابي وقاص عهد الى اخيه وصیت کړی خپل ورور ته چې سعد بن ابي وقاص ان يقبض اليه ابن وليده بن زمع، چې د زمعه د وینج زوی د ځان سره قبض کی. قبض کی دا ابن ولیده ته زمعه ته هغه د زمعه د وینج زوی. قال عتبه عتبه وانه ابنی، دا خو زما زوی دی. فلما قدم رسول الله صلی الله علیه وسلم، کله چې راغی نبی صلی الله علیه وسلم زمن الفتح په وخت د فتح مکه کې مکه ته راغی، نو اخذ سعد ابن ولید زمعه. نو دا سعد
را لگی دا او دا دی زمعه دا بینجی زوی زان سر واغسته فا اقبل بهی لرسول الله صلی الله علیه وسلم نو راغ نبی صلی الله علیه وسلم تا و اقبل ماهو بعمدین زمعه او دا زمعه دو الکان دو غلامان اغم و سر رالا فقال سعد سعد ویل یا رسول الله هذا ابن اخي دا زما وراره دی عهد ایلی یا انه ابنه ما تا می ورور وسیت کلیو چی دا زما زوی دی فقال عبد بن زمع عبد بن زمع ویل یا رسول الله و اقبل ماه بعبد بن زمع نو عبد بن زمع ویل یا رسول الله هذا اخي دا زما ورور دی ابن ولید تب زمع دا غد زمع د وینځی زوی دی ولید علی فراشی او داغه په بستر پیدا شوی دی یعنی داغه په کور کې پیدا شوی فنظر رسول الله صلی الله علیه وسلم الى ابن ولید زمع وګته نبی صلی الله علیه وسلم هغه ماشوم ته چې هغه د زما د وینځي زوی وو فیدا هو اشبه الناس به نو دا وسره ډیر مشابه وو دا لک مشابه د عتبه سره شباهت ډیرو په زید زما باندې فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل هو لک یا عبد بن زما دا ستا ورور دی ای عبد بن زما تی واخلا سعد ابن ابي وقاص تی ویل چې ستا ورور نه کیږي ستا وراره نه کیږي بلکې دا ورور دو عبد بن زما کیږي من اجل انه ولد علی فراش ابیه د دې د وجنا چې دا د پلار په بستر پیدا شوی دی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا النبي صلى الله عليه وسلم احتجبي منه يا سودة بنت زمع تتي پرده كوا اي سودي ذكا سودا دا هم دا زمع لروا مما را من شبهه بعطبا نفیسلا خوی ده دی پا بارا که وکلا چه داده دی ورور ده خوالی سودی تاویل چه تتی پرده كوا ویزكا دا عطبه ابن مسعود سر مشابه تیرو وكانت سودة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وسودة بيبي النبي صلى الله عليه وسلم ديانتني سودي رجلها تويل چتتي پردا کوازه کا مشابهتي تاپلار تنه دي شوي بلکي عتبه ابن مسعود ته شوي عهد الى اخيه خپل رور ته وصيت کړو وليدا اغه جنې ته وي چې د خدمت ته پاره برابرې وينځي ته ویل شي دلته دې مراد وينځه باب و بیع المدبر باب دے پا بیان دا خرچولو دا مدبر غلام کی مدبر غلام تاوی چی مالک را لگی گی او ورتوی چی تزما دا مرگ نروستو آزاد وی نو دا آغی خرچول سنگی نو دا مدبر غلام خرچول دا بعضی علماء و پنیزما نیغا جائز دی او دلیلی دا حدیث دی او دا امام مالک رحم اللہ پنیزما نیغا جائز ندی صحیح خبر ادا دا چی حدیث اگا پا ظاہر بانی حمل کی گی نو دا مدبر خرچول اگا پار حال کی اگا جائز دی ترسو پو تراغ پوری چی مولای موجود وی اوغا مر شوی نی و بهی قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبتو قال حدثنا عمرو بن دینار قال سمعتو جابر بن عبدالله رضی اللہ عنهما دا جابر رضی اللہ عنهما نارویتی قال غوی اعتق رجل مننا عبدالله عن دبر یو سڑی را لگی دا وغا خرچ که خپل غلام مدبر چی اغا تیویلیو تبا زما دا مرگ نروستو ازادی او اغی وی خرس که نو فدعا النبی صلی اللہ علیه وسلم اغی ازاد که اصلی اغا ازاد که نو فدعا النبی صلی اللہ علیه وسلم راو غختو نبی صلی اللہ علیه وسلم دا غلام لرا فبعاهو نو خرس که قال جابر جابر وی مات الغلام و عام اول اغا غلام پا اول کارمانی وفاد شو یعنی خپل دا ازادی نمخ کی وفاد شو امام بخاری مولا دلته فیصله نه کړی چې آیا دا غلام ازادی کی کنه او وجد را چې دلته اختلاف د علماو نو راجی قول مونږ ذکر کړ چې د مدبر غلام خرڅول دا جایز دي څوک را لګي خپل غلام ته وی چې ته د زما د مرګ نه وروسته ازادي به خرڅي کول شي باب بیع الولاء وهبتی باب دې په بیان د خرڅولو د ولا او دغه د هبه ولا دغه غلام میراث ته ویل شي ستا غلام دې دغه میراث ته او تی خرڅي دغه ته ولا ویل شي دغه میراث ته ولا وینو دغه خرڅول یا هبه کول چاته د دوړه نه جایز دي لکه دی مثال د سړي کتوي چې زما پلار مړ شو نو دغه میراث تا اوس مال یو شل زر روپۍ راکا دا ناجایز دي ځکه دا نسب دی ولا هغه نشي خرڅولې څوک و به قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبه قال اخبرني عبد الله بن دينار قال سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہما وای نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عن بیع الولاء وهبته من کڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د خرڅولو د ولا او د غیر هبینا ولا منگویل
هغه میراث ته ویل شي چې هغه د غلام د مرنه وروسته پاتې کیږي، نو دا به د مولای دا هغې خرڅول او د هغې هبه کول دا ناجایز دي، ځکه ولا دا د نسب په شان ده، نو دا به په هیڅ طریقې سره هغه نه ضایله کیږي. نو ټول علماو په دې کې اتفاق دی چې د ولا خرڅول او هبه کول دا ناجایز دي. عمدت القاری دا ذکر کړي او دا ځکه وایي په عربو کې دا قانون و چې هغې به ولا خرڅوله یا به هبه کوله، نو شارع د دې نه منع وکړه. وبه قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير عن منصور عن ابراهيم عن الاسود عن عائشه رضي الله عنها قالت دعا عائشه رضي الله عنها روایت دی غوی اشتريت بريره ما وي بريره واغستا بريره دا وین زو دعا عائشه رضي الله عنها فاشترط اهلها ولاها نو ما چې دا واغستلا نو شرط کو اهلها داغه مالکانو ولاها ولاد دي ویل چیر دا مونږ پتا خرڅو خود دی میراث به زمنګی ولا د دی وینځي به زمنګی. فذکرت ذلک للنبی صلی الله علیه وسلم ما دا خبره یاد کړه نبی صلی الله علیه وسلم ته چې مالکان وی چې دی دا میراث به زمنګی. فقال نبی صلی الله علیه وسلم ویل اعتقها تی آزاد کا فإن الولاء لمن اعتق ولا دهغه چاره لمن اعطل ورقه فاعتقتها لمن اعطل ورقه ولا دهغه چاده چې هغه سپینزر هغه پاغه باندې ورکی نو هغه آزاد کی، یعنی چا چې آزاد کړل ولا دهغه چا حق کی. فدعا النبی صلی الله علیه وسلم فخيرها من زوجها روختل دا بریرا نبی صلی الله علیه وسلم فخيرها اختیار ورته ورکو د خپل خاون دی خاون دملرو نو ورته ویل چې اوس دې خوخه ستا خاون غلام نه تم مخ کې وینځوي وسته آزاد شوین استاد لپاره اختیار دی چې خپل خاوند سره دی پاتې کی یو کنه. فقالت لو اعطاني کذا کذا ما ثبت عنده وی کچری دی بریری ویل کاغه ما ته دومره دومره معلوم را کی بیا م زداغه سره نه وسیګم. فاختارت نفسها راغه خپل ځان اختیار کو، یعنی د خاوند نه جدا شو ځکه خزه وسته ځان مالک شو نو خو خاوند سره پاتې کی یو کزی. حدیث مطابقت هم په دې کې دی چې فإن الولاء لمن أعطى الورق ولا دا غچا کیږي چې هغه د دې په سر پیسې ورکی دا واخلي او هغه آزاده کی. دا په دې دلالت کوي چې ولا نه نقل کیږي چاته، چې کله نقل جایز نه دی نو بیا او هبه هم جایز نه ده. تا واغستله ولا ستا کی. دا حدیث مخکې تیر شوی په کتاب الصلات کې. باب اذا اسر اخو الرجل او عمه هل يفادى اذا كان مشركا. باب دې په بیان د دې کې کله چې بندي کړې شي اخور رجل دی او سړي ورور او عمه یا اترو هل یو فادا آیا داغه په مقابل کې فدیه ورکول شي کله چې هغه مشرکی. یا یو فادا دوه معنا دي، یا فدیه ورکول شي یا داغه د پاره داغه نه فدیه اغستل شي. د خلاصولو داغه د پاره فدیه ورکول یا داغه نه اغستل دواړه جایز دي. وقال انس قال العباس للنبي صلى الله عليه وسلم عباس نبي صلى الله عليه وسلم تويل فاديت نفسي وفاديت عقيلا چما په غزوه بدر کې د خپل ازادۍ د پاره او د عقیل د پاره مم فدیه ورکړی دا. وكان علي له نصيب من تلك الغنيمه التي اصاب من اخيه عقيل وعمه عباس او د علی له لپاره برخه د هغه غنیمت نه چې هغه رسیدلې واغه تا د خپل ور عقیل او د خپل تر عباس نه، یعنی علی رضی هم دغه اغستې و چې کم غنیمت د هغه د ورور او د هغه د تر عباس نه حاصل شوی و ځکه هغه مشرکانو په هغه وخت کې نو د خپل ور او د خپل تر خپل خپلوانو د هغې نه فدیه اغستل چې کله هغه مشرکان یو په بند کې راګیر شي بندیان شي نو دا جایز ده. نو دا هغې د ازادولو لپاره هم سړی کولی شي چې پیسې ورکړي کله چې هغې مشرکانې چې هغه آزاد کړي او دارنګې چې کله په غنیمت کې راغلل هم د هغې نه فدیه او پیسې اخیستلی شي دواړه جایز دي. نو امام بخاری رد کوي په هغه چا باندې چې هغې وایي چې څوک د خپل محرم مالک شي نو هغه په هغه باندې ازادیږي. د حدیث کې وایي چې ګوره عباس رضی الله او عاقل د دې مالکان علی رضی الله او نبی صلی الله علیه وسلم لیکن اغي آزاد نشو تر هغه پوری چې اغي فدیه ورنکی. وبه قال حدثنا اسماعیل بن عبد الله قال حدثنا اسماعیل بن ابراهیم بن عقبه عن موسى بن عقبه عن ابن شهاب قال حدثني انس رضی الله عنه انس رضی الله عنه
ان رجالا من الانصار استاذنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم سكسانو د انصارو نه د اجازه وختلا د نبی صلى الله عليه وسلم نه فقال وغيول اذا لنا فلنترك لابن اختنا عباس فداءه مون ته اجازه وک مونږ خپریدو خپل خوری عباس ته فداءه د غفدیا عباس د انصارو خوری کیدو ځکه عبد المطلب دا د مدینه منورې نه بوتلې شو دا د بنو نجار نو دا هغې مور سلما دا په انصارو کې د بنو نجار نه وه نو ځکه هغې ورته خوری ویل نو هغې د ادب د وجې نه د نبی صلی الله علیه وسلم اجازه طلب کړه او نبی صلی الله علیه وسلم ته یې ویل چې مونږ ته اجازه راکړه مونږ عباس ته فدیه معاف کوو ځکه عباس رضی الله عنه هغه وخت کې د مشرکانو سره یو ځای بندي شوی وو په بندیانو کې راغلی وو نو فقال نبی صلی الله علیه وسلم ویل لا تدعونا منه درهما ګوره یو درهم مو ته پرېنه دی ځکه دا د کافرو سره راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم وی ځکه اجازه ورنه کړه چې هغه مشرک وو یا وایي د دې د وجې نه چې د مسلمانانو په زړه کې څه بدګماني واقع نه شي بل نبی صلی الله علیه وسلم ته علم وو چې عباس رضی الله مالدار دی نو اجازه ورنه کړه ورته ویل چې یو درهم مو ته مو پرېدی نو خپل هغه سکه ترې معاف نه کړه هغې ته فدیه معاف نه کړه د نبی صلی الله علیه وسلم په نبوت باندې دا ښکاره دلیل باب عتق المشرک باب دی په بیان د آزادولو د مشرک کې مشرک غلام آزادول آیا په دې کې ثواب شته که نه نو مسلمان دی خپل مشرک غلام آزاد کی نو امام بخاری رحمه الله مقصد دا دی چې غلام آزادول دا د نیکۍ کار دی اگر که هغه مشرک وي وبه قال حدثنا عبید بن اسماعیل قال حدثنا ابو اسامه عن هشام قال اخبرني ابي ان حکیم بن حسام رضی الله عنه اعتق في الجاهلیه 100 رقبه حکیم بن حزام په جاهلیت کې آزاد کړي وسل غلامان وحمل على 100 بعير او سل خاني خلکو ته ورکړي د سورلې لپاره فلما اسلم کله چې اسلام راوړو حمل على 100 بعير واعتق 100 رقبه اسلام کې سل خان خلکو ته د سورلې لپاره ورکړل او سل خاني آزاد کړل قال داوی فسالت رسول الله صلی الله علیه وسلم حکیم ابن حزام وی چې ما پوښتنه وکړه د نبی صلی الله علیه وسلم نه فقلت ما ورته ویل یا رسول الله اید الله رسولا ارأیت اشیاء کنت اصنعها فی الجاهلیه خبر را که ما ته د بعض شیانو په باره کې چې ما به هغه په جاهلیت کې کول کنت اتحنث بها یعنی اتبرر بها ما به نیکی کوله آیا دغه نیکی زما په جاهلیت کې اغا د اسلام دراوړونو نه وروستو برباد شو کنه هغه په خپل زیدا قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حکیم بن حزام وی چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل اسلام تعالی سلف لك من خير تا اسلام راوړې دې سره د غانی کو اعمالونه چې تا کړی دي یعنی تا چې څومره نیک کارونه کړی دي هغه به قائم وي نه به ضایع کیږي په مسلمانانو بندگانو باندې د الله دومره مهرباني ده چې کافر دا غی ونی کیم نه قبلیږي او په قیامت کې هغه ته هیڅ ثواب نه ورکول کی مگر هغه کافر چې هغه اسلام راوړي مسلمان شي نو دا غی دا تیرې زمانې نه کینیم قبلیږي اتبرر بها واتحنس بها تفسیر دا دی اطلب بها البر والاحسان الى الناس والتقرب الى الله تعالى د خلکو سره احسان او نیکی مطلب بنا غی دا هیڅ چیز په الله ته نږدې شم باب من ملک من العرب رقیقا فوهب وباع وجمع وفدا وسب الذریه باب دې په بیان د دې هغه چا کې ملک من العرب چې هغه مالک شي د عربو د غلام یعنی د غلام مالک شي او هغه غلام د عربو نه یعنی په جهاد کې د عربي غلام مالک شي فوهب وباع بیا هغه هبه کې یا خرڅ کې وجمع یا د عربی وینځي سره جما وکي وفدا یا فدیه واخلي دا غینا وسب ذریه یا بچی قیدیان کړي بچی بندیان کړي نو دا ټوري خبرې دا صحیح دي امام بخاری رحمه الله دلته په بعضې علما باندې رد کوي چې هغې وایي عرب دا غو نشي غلام کیدلی عرب به یا اسلام راوړي یا به د هغه سره جهاد کیږي ځکه دا اهل لسان دی نو دا خبره خطا ده امام بخاری رحمه الله په دې دلایل پیش کوي حدیث په دې باندې راوړي دارنګې په مثال کې د قرآن آیات هم راوړي چې عرب غلامان کیږي او د هغې غلامول دا جایز دي د وینځي سره نکاح جایز ده د هغې خرڅول د هغې هبه کول دا به ټول جایز دي ماشومانې قیدیان کول بندیان کول دا جایز دي نو هغه حدیث راوړي چې هغه د جواز معنی دلالت کوي
وقوله تعالى ودا قول الله تعالى ضرب الله مثلا بيان الله تعالى مثال دغ عبدا غلام مملوكا دهغ غلام لا يقدر على شيء وسن لري پيچماني ومر رزقناه من نار رزقا حسنا اوغه سوق چي رزق ورکړې شوی ییتا د خپل طرف نه رزق خيستا نو فهو ينفق منه دا خرچکی دا غینا سرن و جهرن پټو ښکارا هل یستوونه یدا دواړه برابر دي آیا دوی برابر کېدل شي چې یو کس چې اختیار نه لري غلام دی او بل کس چې دی هغه لري اختیار دی نو آیا د دې دواړو په منځ کې دا به دواړه یو شان دي څو الحمدلله ټول صفتونه د الله دی بلکې اکثر د دوی نه دوی نه پوهیږي ټول صفتونه د الوهیت د الله لره دي زیات خلک چې دی هغه به نه پوهیږي امام بخاری مولا د قرآن کریم نه استدلال وکړه دی چې په قرآن کریم کې عبد ټکی دا مطلق راغلی قید د عرب او عجم پکې نشته نو عربي او عجمي دواړو ته شاملیږي عبدن غلام نو غلام عربي که غیر عربي وبه قال حدثنا ابن ابي مريم قال اخبرنا الليث عن قيل عن ابن شهاب ذكر عروه ان مروان والمسور ابن مخرمه اخبراه ان النبي صلى الله عليه وسلم قام حين جاءه وفد هوازن نبي صلى الله عليه وسلم مدرد كل چراغ وفد هوازن د قبيله دا غير مشران را له فسالوه ان يرد اليهم اموالهم وسبيهم نو اغي دا وختل چيغي ته واپس کی داغي مالونه او داغي وينزي بنديان فقال انما من ترون ما سراغدي چتا سوي ګوري زما تخپل مال کی اختیار دي زبتا تخپل لغه طرف نظر کم وحب الحديث الي اصدقه وورا خبر اب ما ته په خبرو کې اگر اشتیا ده فختارو احد الطائفتين نو تاسو دې شلو کوي چې یو د دوو نه غوره کوي یا مال واخلې او یا ځان سره هغه خپل بندیان واخلې وقد كنت استانيت بهم او ما خودی ته انتظار کړو وکانه نبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیه السلام انتظرهم بضع عشر ليله سد پاس لش پی دی ته انتظار وکړو حين قفل من الطائف کله چې د طائف نه راغې فلما تبين لهم ونکل چې دی ته د اخکار شو چې نبی صلی الله علیه وسلم غیر راد دین الیهم الا احد الطائفتين نور کې دی ته مگر یو د دوو شیانو نه قالوا اغي والفينا نختاروا سبينا من دا خپل بنديان اختيارو اغه من دراکا فقام النبي صلى الله عليه وسلم في الناس نو ودري د نبي صلى الله عليه وسلم په خلکو کې د الله ثنا او صفات بیان کړ څنګه چې مناسب دي ثم قال به ويل اما بعد فان اخوانكم قد جاءونا تائبين يقينا دا ستاسورون دي راغلي دي توبه استون کې و اني رايت ان رد اليهم سبيهم او زما نظر دارې چې زه ته واپس کوم د دې بنديان فمن احب منكم ان يطيب ذلك نو څوک چې په خپل خوخه باندې دا کار کوي نو ودی کې ومن احب ان يكون على حظه حتى نوتيه اياه او څوک په خپل برخه باندې تر دې چې موږ دې ته ورکو من اول ما يفي الله علينا نفل يفعل یعنی که څوک مالم ورکی نو خیر ده منگ باوتا روستا کم غنیمت چی پا منگ مادر آغی اغا باوتا ورکو نو اغا دیو کی فقال الناس انو خلقو یلطیبنا لکا ذالکا منگ پا خبل خو خدا کار کو فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویل انا لا ندری من اذن منکم ممن لم اذن ما تا پتا نشت ده چا اجازه په خپل خوا خوا وکړه او چا و نکړه لا فرجو حتا يرفع الینا و رفعوکم لاړ شي د خپل مشران سره خبره وکړي چې غیر راشي فرجع الناس و خلق واپس شو فکلمهم و رفعهم د خپل مشران سره خبره وکړه چې مونږ رضای ثم رجعوا الى النبي صلى الله عليه وسلم بیا راغله نبی صلی الله علیه وسلم تا فاخبروه خبر ورته وکړه انهم طيبوا وادنو دی پخپل رضا من اجازه وکړه فهذا الذي بلغنا عن سبي هوازن دغه د مونږ ته رسیدلې دي دغه بندیانو د هوازن د قبیلینا وقال انس انسوي قال عباس للنبي صلى الله عليه وسلم عباس والنبي صلى الله عليه وسلم تا چې فادیت نفسي وفادیت عقيلا ما د خپل طرف نه او د عقیل طرف نه فدیه ورکړي وفد د هوازن د فتح مکه نه وروسته د حنین غزا واقع شو په قران کریم کې داغي الله بیان د سکړې دي چې و یوم حنین اذا جبتكم كثرتكم فلم تغني عنكم شيئا وضاقت عليكم الارض بما رحبت ثم وليتم مدبرين او په ورځ د حنین باندې الله تاسو سره امداد کړی دي اذا جبتكم كثرتكم کله چې خوشاله کوي تاسو لرا ډیر والي تاسو فلم تغني عنكم
نو پس فائدہ در نکلا تاسو تا هیڅ فائدہ. وضاقت علیکم الارض بما رحبت او تنگ شوا پتا سو باندې زمکا سره دارتوالینا. ثم ولیتم مدبرین به وګرځیدې تاسو غل میدان د جنگ نه شاکون کی. ثم انزل الله سکینته به راولې ګل الله تعالی تسلی علی رسوله پخپل پیغمبر باندې د خپل طرف نه پخپل رسول وعلى المؤمنين وبخبل المؤمنان باندې. وانزل جنودا لم تروها او راوی لګلی داسې لخکری چې تاسې غنلی دلی. وعذب الذين كفروا عذاب ورك كافرانو تا وذلك جزاء الكافرين او دا سزا ده کافرانو. نکل چې مسلمانانو مکه فتح کړه دا غی د اخیلو چې په عربو کې زمونږ مقابلې سوق نشته نو د الله تعالی دغه د دوی دغه غرور دا خوښ نکړه. په حنین کې چې دا د مکې مکرمې او د طائف په منځ کې وادی ده د حوازین او د سقیف قبیلې 4000 کسان د اسلام مقابلې ته راووتل چې هغوی په غش ویشتلو کې ډېر تکړه او مسلمانان 2000 کسانو لیکن په هغوی کې نوي مسلمانان چې د اسلام د آدابو نه پوره خبر نو هغوی هم د جنگ په ابتدا کې تنګ شو او میدان د جنګ یې پرېښودو تر دې چې نبی صلی الله علیه وسلم آواز وکړو انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب زه د الله رښتینی پیغمبر یم او په دې کې هیڅ دروغ نشته او زه د عبد المطلب په شان د قریشو هغه بهادر سړي زوی یعنی المسیم نو میدان پرېښودل دا زما کار نه دی. کله چې مسلمانانو دا آواز واورېدو نو په جوش کې د نبی صلی الله علیه وسلم خوا ته راجمع شو بیا الله ملائک راولېږل او کافران مغلوب شو. مسلمانانو ډېرې وینځې غلامان او مالونه دای په غنیمت کې ونیول. بیا د دغه جنګ کوونکو نه د حوازین قبیلې هغه اسلام راوړو او د خپلو بندیانو د خلاصولو او د مالونو حاصلولو لپاره نبی صلی الله علیه وسلم ته راغله. نبی صلی الله علیه وسلم ورته په دوو شیانو کې د یو شی اختیار ورکړه چې یا به مال اخلی یا به بندیان. ځکه هغې ته نبی صلی الله علیه وسلم څه د پاسه لس شپې په جعیرانه کې انتظار وکړو. جعیرانه د هغه مقام دی چې په دغه وخت کې نبی صلی الله علیه وسلم د دغه ځای نه احرام تړلی و مکې ته د عمرې دپاره راغلی و. جعیرانه اوس د حرم د حدودو نه بهر ده. نو بیا حوازین قبیلې خپل بندیان غوره کړه. نبی صلی الله علیه وسلم مشوره وکړه او خپل عیسه بندیان یې ورته واپس کړو. نو ټولو مسلمانانو هم هغې ته بېرته واپس کړو. په حدیث کې د نبی صلی الله علیه وسلم د غوره اخلاقو ذکر دی چې ټول بندیان یې معاف کړو. دغه شان د صحابو ایثار پکې دی چې دوی د نبی صلی الله علیه وسلم د اطاعت په مقابله کې د دولت نه او د مال نه تیر شو. د نبی صلی الله علیه وسلم اطاعت یې وکړو. وبه قال حدثنا علی بن حسن قال حدثنا قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ابن عون قال كتبت الى نافع فكتب الي ان النبي صلى الله عليه وسلم غار على بني المصطلق. ابن عون وي چې ما نافع ته ولیکل نو هغه ما ته ولیکل چې نبی صلی الله علیه وسلم حمله وکړه په بنو مستلق باندې وهم غارون وغی نه خبرو وانعامهم تسقى على الماء او داغی هغه څاروي هغه اوبو ته راغلي وو. نو فقتل مقاتلتهم وی وجل داغی جنگیان و سبا زراری هم او بندیان کلو داغی اولاد و اصاب یوم ایدین جویریا او دارنگی پا بندیانو که غی تور سیدلا جویریا جویریه دا اخلان سر بندی کلا. حدثنی به ابن عمر و کان فی ذالک الجیش. ابن عمر وی ما تا دا حدیث بیان کرده اغا پخپل وی پا دا وقت که پا داغی جنگ کیو. نو به د کرام د جویری رضی الله عنه د وجنه هغه غلامان آزاد کړ ځکه دا داغه د قوم نو جویری دا به نبی صلی الله علیه وسلم آزاد کړو ځان ته پنی کاکړه ام المؤمنین جویری رضی الله عنها. حدیث مطابقت په دې کې دی چې و سبا زراری یهم د بنو مستلق دا د عرب د قبیلې نه یو قبیله و نو هغه غلامان هم شو. نو معلومه شوه چې عرب غلامان کېدی شي کله چې کافر یو د اسلامي حکومت سره د جنگ دپاره راوځي. دی ګوره بندیان کړه جویری رضی الله عنه په وینځو کې راوسته او بیا وروسته آزاده کړه. نو چې عرب نه شو غلامان کېدی نو څنګه یې ونیول. وبه قال حدثنا عبد الله بن یوسف قال اخبرنا مالک عن نبی عطا بن ابی عبدالرحمن عن محمد بن یحیی بن حبان عن ابن محیریز قال رأیت ابا سعید رضی الله عنه فسألته فقال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابو سعيد رضي الله عنه
چې مونږ د نبی صلی الله علیه وسلم سره وتو په غزوی بنی مستلق کې فاصبنا سبیا من سبی العرب مونږ بندیان ونیول د بندیانو د عربونه فشتهین النساء نو زمونږ وی خزو ته خواهش پیدا شو خزو ته مزړه وشو فشتدت علینا العزبا مونږ باندې دغه بې ښځېتوب چې دی دا په مونږ باندې ډېر سخت شو د ښځو نه جدایي په مونږ باندې ګرانه شوه واحببنا العزلا او مونږ خوښ کړو جدایي لرا عزل مونږ خوښ کړو مونږ عزل وکوئ فسألنا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ تپوس وکړو د نبی صلی الله علیه وسلم نه د دې په باره کې چې عزل جایز دی که نه عزل هم ځکه وکړو ځکه وینځي وې مونږ غوښتل چې بېته وروسته خرڅې کړو نو که عزل ونه کړې خو بیا بچي راوړي نو فقال ما علیکم الا تفعلوا په تاسو باندې هیڅ باک نشته چې دا کار ونه کړی شئ ما من نسبة کائنة الى یوم القیامة الا وهی کائنة نشته دی هیڅ یو روح چې د هغې پیدایش د قیامت د ورځې پورې په تقدیر کې مګر هغه به پیدا کیږي د تاسې عزل کوئ که نه کوئ مګر هغه روح چې هغه الله ژوندی کړی هغه بغیر د هغې هم پیدا کیږي نو حدیث مطابقت په دې کې دی چې د عربو ښځې او جنکۍ دا بندین شي نو هغه وینځم کیدای شي او د هغې سره جمع هم کیدلی شي عزل دې ته ویلی شي چې سړی د ښځې نه د جمع په وخت کې جدا شي چې ښځه حامله نه شي نبی صلی الله علیه وسلم دا کار خوښ نه کړ او ویل چې ستاسو دا عمل بې فائدې دی ځکه د کوم روح پیدایش چې هغه په تقدیر کې لیکلی شوي نو هغه د عزل په صورت کې هم پیدا کیږي نسمه نفس ته وی یعنی انسان وبه قال حدثنا زهیر بن حرب قال حدثنا جریر عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله عنه دا ابو هريرة رضي الله عنه روایت دی غوی ما زلت احب بني تميم منذ ثلاث و زه همیشه یم چې د بني تميم سره محبت ساتم دا وخت نه چې ما درې خویونه د نبی صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دي یقول فیهم چې د هغې په باره کې به ویل سمعته ما اوریدلی داسې ویل چې هم اشد امتی علی الدجال دا ډیر سخت په امتیانو کې زما په دجال باندې دجال سره به دوی سخته مقابله کوي قال وجاءت صدقاتهم ویراغل د دوی هغه زکاتونه صدقات فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نو ویل نبی صلی الله علیه وسلم هذه صدقات قومنا دا زمونږ د قوم صدقات دي وکانت سبیه منهم عند عائشه او د بنی تمیم نه یو بندی وا سبیه بندی عند عائشه رضی الله عنها د عائشه رضی الله سره وا فقال نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل اعتقیها ازادک فانها من ولد اسماعیل یقینا دا د اسماعیل علیه السلام د اولادونه ده حدیث مطابقت هم په دې کې چې نبی صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله عنها د وینځې د آزادولو حکم وکړو او دا یې ورته ویل چې دا د اسماعیل علیه السلام د خاندان سره تعلق لري نو معلومه شوه چې عرب هم غلامان کیږي وینځې ته جوړېدای شي د دغې ښځې تعلق د بنی تمیم د قبیلې سره و دا یوه لویه قبیله وه چې تمیم ابن مراب ابن طابخ ابن الیاس ابن مدر ته منصوب وه هغې اسلام راوړو او نبی صلی الله علیه وسلم د هغې په باره کې داسې ویل چې دا قبیله به د دجال په مقابل کې ډېره سخته مقابله کوي او د هغې د زکات په باره کې ویل چې دا زموږ د قوم زکات دی د هغې د هغه زنانو د آزادولو حکم یې وکړو چې د بنی تمیمو سره دا تعلق لري نو آزاد یې کوي باب فضل من ادب جاریته وعلمها باب دی په بیان د دې کې فضیلت د هغه چا کې چې څوک د خپلې وینځې ته ادب ورکوي او دارنګې علم ورته ورکوي علم متخی ادب و تور کی فضیلت لري دا و به قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم قال سمع محمد بن فضيل عن مطرف عن الشعبي عن ابي برده عن ابي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی نبی صلى الله عليه وسلم من كانت له جاريه د چا سره چی وینځي فعلمها نو هغه ته تعلیم ورکی فاحسن اليها او هغې سره ښه معامله کوي ثم اعتقها بې ازاده کي وتزوجها هغه بېته په نکاح والي کان له اجرانې د ده دپاره دوه اجره دي نو یو اجر یې د تعلیم دی بلې د ازادولو باب قول النبي صلی الله علیه وسلم باب دی په بیان د دې قول د پیغمبر علیه السلام کې چې العابد اخوانکم فاطعموهم مما تاکلون دا غلامان دا ستاسې ورونه دي که کافر وي نو انساني ورونه دي او که مسلمان وي نو اسلامي ورونه دي
نو ورکوې دې ته داغي خوراک نه چتا سوې خوري لازم نه ده چې ته چر خوري هغه تم چر پرکې نه خو خو خوراک وته ورکا لک خو وته ورکا دین معلومه شه چې غلام یا ستانو کر مزدور او یا اشپز داغه څنګه چې هغه ته خوري داغه ته خوراک ورکول داغه نه جایز دي ورکول په کار دي کټول نه ډیر نه خیر دی لک خو وته ورکا د کاشپز دی هغه د تپوخ کو دارنګ نوکر مزدور دی پاکور کې تاثیر اوسیږي نو که خو خوراک نه ورکې نو بد خو م ورکه وکنه وقوله تعالی دا قول الله تعالی چې وعبد الله عبادت د الله کوي الله یو غنی ولا تشرکو به شیئن شریک مگر زوی داګه سره چی وبالوالدین احسانا د مور پلار سره نیکی کوي وبذل قربا د خپل خپلوانو سره ول یتامه د ایتمانانو سره ول مساکین او د مسکینانو سره ول جار ذل قربا خپلوان چې د خپلوالې والای گاونډي خپل ول جار الجنوب او گاونډي چې هغه پردی وصاحب بالجنب او هغه ملګری د اڑخ والا وابن السبيل او مسافر وما ملكت ايمانكم وسوچ مالکانی تاسو داغي خلاصونو ان الله لا يحب يقينا لا نخو خيمن كان مختالا فخورا غسوک چیغه لوی کون کی یو خپل صفت بیانې نو ما ملكت ايمانكم مراد دین غلامان وین زی نو غی سر احسان او خسلوک چری دا ضروری دی کنه وبه قال حدثنا ادم قال حدثنا شعبه قال حدثنا واصل الاحد قال سمعت المعرور بن سويد قال رأيت أبا ذر الغفاري رضي الله عنه وعليه حلة وعلى غلامه حلة وما ولد أبو ذر رضي الله عنه بداس حال كي داغ په بدن ماني يو جوڑا جامعه وي او داغ دا غلام په بدن ماني يو جوڑا وا فسألناه عن ذلك من دد پا بارا كي تپوسو کو فقال إني سببت رجولا ناغي ويل چه ما يو سلی دا کنزل وکو چه بلال رضي الله عنه فشکانی لنبی صلی اللہ علیہ وسلم ناغو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته زما د وجن شکایت وکو فقالنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو ما ته نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویل ایرتہو بی امه ایتا داغه په مور باندې عیب و یعنی د مور کنزل دی وته وکړو ثم قال بی ویل ان اخوانکم خولکم یقینا ستا سورونا دا ستا سو خدمتگاران دی جعلهم الله تحت ایدیکم چې الله اغوی ستا سو دلاسونو دلان دی گرزولی دی نو فمن کان اخوه تحت ایدیه نو هر اغا سوک چی داغو مسلمان رور داغو دلاس لان دی فلیطعمه مما یأکل نو اغا تا دی خوراک ور کی داغی خوراک ناچی اغی خوری ولیلبسه مما یلبس او هغه ته دې جامې واغوندي د هغې لباس نه چې دا یې اغوندي ولا تکلفوهم ما یغلبهم او مه مکلفوئ هغې لرا په هغه څه باندې چې هغې په هغې باندې غالبیږي یعنې د هغه شي چې هغې وس نه لري نو هغه به ترې نه غواړي فان کلفتموهم ما یغلبوهم فاعینوهم که چیرې هغې تاسو په هغه کار باندې مکلف کړو چې هغې نشي کولی مشکل وي نو بیا تاسو هغې سره کومک وکئ نو خوالکم ای خدمکم دستا سورون استا سو خادمان دی نو داغی سر احسان کول پکار دی دسی کار با پاغی بانی نا چه چه اغا بیچاره نیشی کوله که دسی سخ کارو نو خیر دی بیو سرت کومکو کن نو دو غلامان خونن سبانش تدی نو داغی حکم پا اغا مزدوران و نوکران و مانی چه پا کورونو که استا سو دلاسو نولان دی داغی سر احسان کول پکار دی هم پکار که و دارنگی هم پا خوراک کی که کور کې څه شی پخ شوي لازمه نه ده چې ښه خوراک ورته ته ورکې یعنی چرګ ته خوري خامخا چرګ ورکې نه بده مه ورکوه خیر دی لږ ورته ورکه خو ورېکه ورته اشپز دی په کور کې تا سره هغه تا ته پوخ کړو باید د هغې نه لږ څه ورکې چې تی خوري دا احسان دی او په احسان باندې اسلام او شریعت موږ ته امر کوي وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین جزاک الله استاد ډیره مننه ژوندی اوسئ کور مو ودان خوشحاله اوسئ درنو دوستانو له تاسې هم ډیره زیاته مننه کوو چې تر دې دمره سره پاتې شولئ د حق څلی خپرونه مو واورېدله تر بیا مو په پاک رب سپارو هر چیرې چې اوسئ د الله پامان والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو الله رسول سود خورتا دو جنگڑے علانونا دو جنگڑے علانونا
ته پوه ګناهګار مسلمانان کړې مولا ته پوه ګناهګار مسلمانان کړې مولا حرام فحشین می امان کړې مولا الله یا الله الله